پدې کې کم کارونه کول غواړي نو یو زما عزتمندو پدې کې روزي نیول پکار دي. روزي ذوالحجه پدې 9 ورځ راځي لسم خو د اختري خدا 9 ورځ روزي نیول دې کې ډېر زیات اجر دی. یو خو په دې ورځو عمل اصل الله تعالی ته د نور ورځو د عملونو نه بهتره دی او خوښ دی. دویم حدیث کې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم امهات المؤمنین نقل دی نبی صلی الله علیه وسلم بوي يصوم 9 ذي الحجه ويوم عاشوراء و3 ايام من كل شهر. نبی صلی الله علیه وسلم با یو د دې د 9 ورځې روزي نیولې نن لکه مثلا اول ورځ ده د 9 ورځې روزي به نیولې او د عاشوري روزه به نیول چې هغه د حسنین میش کې چې کوم لسم ورځ راځي او دریم به نبی صلی الله علیه وسلم د هر میش نه 3 ورځې روزي نیولې چې هغه ایام البیض ویل کېږي د 14 15 او دې د وجنه حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی کل عمل ابن آدم له الا الصيام. هر عمل د ادم د بچی لپاره مگر روزه فانه لي وانا اجزي به. دا روزه زما د لپاره نیولې ده نو زه په دې روزه باندې بدله ورکوم او د الله تعالی بدلی د هغه مقدار څوک معلومه ولش بل قرات دسه وانا اجزي به زبوله په بدله کې ورکړې شم چې زما د پاره چارو جینې ولي نو زبو ته ملاو شم زما سره تعلق جوړ شو ما ته براورس نو په دې ورځو کې روزي نیول پکار دي. کوم روایت د عائشه کې چې راغلی رضی الله عنها کې چې د الله رسول به وینې نیول نو دا دغه علم دی خو نور به بیانونه نقل دي چې نبی صلی الله علیه وسلم به دا 9 ورځې روزي نیولې. عبد الله ابن عمر رضی الله عنه او داغه سره ابن الزبير ابن سیرین عطاء امام مجاهد او نور سلف او مخکنو علما او صحابه او تابعین هغه به دا روزي نیولې او د دې روزو اهتمام وکاو. بل عمل په دې ورځو کې هر یو عمل پکې د الله په نظر محبوب دی خو هغه عمل هغه ته تکبیرات ویل کېږي. تکبیرات چې دی هغه یو مطلق دی او مقید دی. مطلق معنی دا ده چې د نن تکبیرات شروع دي. بخاری کې د عبد الله ابن عمر نه او د ابي هريره رضی الله عنه نقل دي يخرجان الى السوق ويكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. عبد الله ابن عمر او ابو هريره رضی الله عنه په دې ورځو کې باغی بازار ته تلل بازار ته او په جهر باندې به دا تکبیرات ویل خلق به داغي تکبیرات واوریدل نو هغه هم دا تکبیرات په زور باندې ویل نو دا مطلق تکبیرات دي هر وخت کې ویل کی او دویم یو مقید تکبیرات دي چې هغه ان شاء الله بل خطبه کې بیان شي چې د عربی په سر شروع شي او د اختر د څلورم مازیګر پوری دریم مازیګر پوری نو هغه به څلور ورځې راځي نو دا تکبیرات د وسنه شروع دي منځونو پس مقید نه دي بلکې عام اوقاتو کې ویل پکار دي.